أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض ولا تأس على القوم الفاسقين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدين الغاندي آيات مبارك كي الله تعالى جل شانه عم نواله دبني إسرائيل أغا قول الله ذكر كو شي بني إسرائيل خپل پیغمبر موسى عليه السلام تووي چې تر سو په دغه خار کې دا جبارین موجود دي، مونږ دغه خار ته داخلي ګنا او که خامخات جنگ کول غواړي نو په خپله لاړ شه، خپل رب دې ځان سره بوزه او مونږ به چې کوم دي دلته ناست و تاسو جنگ وکې. موسی کلیم الله د خپل قوم په دې خبره باندې ډېر زیات پریشانه شو چې الله دوی باندې څومره نعمتونه کړي وا، د فرعون دا پنجن آزاد کړ، داغه د غلامین آزاد شو، الله تعالی من وسلوا دغه شان ورې سایه اوبو او د دریاب کلارې وته جوړ کړې، باوجود د دومره نعمتونو دا قوم اوس د الله د حکم نه انکار کوي. نو الله ته اوس موسی کلیم الله سوال کی او دعا غواړي چې قال رب انی لا املک الا نفسی و اخی. یا اللہ ما خود خپل قوم تا ستا دا حکم بیان اوکو چر تاسو دی جبارین سرا جہاد اوکے، دوی انکار اوکو او دوی چې کم دی زما خبر نہ منی. یا اللہ زخو انی لا املک، زم مالک نی منم اختیار شتا، الا نفسی مگر پخپل دان می اختیار شتا، او دغه شان واخی زمارور هارون علیہ السلام پاغمی می اختیار شتا، اگر زما خبر منون کی دی. یا اللہ مونږ دواړه چې کوم دي ستا حکم تا تابع یو، ستا حکم منون کیو، خو لیکن دا قوم چې کوم دي زمون خبره نه منی او په دې باندې زما سو وس نه رسی، نو ففرق بیننا و بین القوم الفاسقین، بس یا اللہ جدائی راولی په من زمون کې او په من د دې قوم نافرمانه کې. د دې آیت مبارک علما دوه معنی بیانوي چې موسی کلیم الله چې کوم دا دعا وغوښتله، یو خو د دې دپاره چې دا خلک د حق نه ډېر زیات لرې لاړ، لکه د الله د پیغمبر معصیت وکړو، د خبرې نه انکار وکړو، ویا دوی د الله تعالی د رحمت نه ډېر لوی محروم شو او ډېر لرې لاړ. او دویم دا چې اوس کوم دوی ته کوم عذاب ملاویږي، کوم سزا ملاویږي، نو موسی کلیم الله الله ته سواکي چې الله مونږ د دوی نه جدا کې، دوی ته چې کوم عقاب او سزا ملاویږي هغه سزا مونږ ته مرا کوي او هغې سره مونږ مه یو ځای کوي. نو دغه دی کې موسی کلیم الله د خپل قوم نه د جدائی باره کې سوال وکړو. الله د خپل پیغمبر دعا قبول کړه. قال الله فرمایل ای زما کلیما فانها محرمه علیهم 40 سنة. اے موسیٰ کلیم اللہ ستا دا دعا قبولتیا پدی شان سر اشولا چې اللہ جی کم دی پدی خلقو باندی سلویخ کال جی کم دی دغی خارتا دخول منکو او حرام پی اگر زول، سلویخ کال با دا خلق دغا شام علاقی تا بیت المقدس تا داخلی دینشیا، دا دا دوی سزا شولا. او پا کم مقام او پا کم ازمکا چی اس دوی موجود دی، یتیہون فی الارض، دوی با پا دغا ازمکا کی سرگردان ای، یتیہون دا تیہ نا اتی دی، علماوی دا تیہ مانا چی کم دی حیرانتیا تاویلی شی، چونکہ دغا ازمکی تا ام بیا وادی تیہ پا دی وجہ باندی وی چی دا بنی اسرائیل پا دغا ازمکا پا دغا میدان کی بیا سرگردان و حیران ہو. دوی بچی کم دی چی کلا پا
پدغ از مکبان دا سحر پتیم کی سفر شروع کو چې ماخام به یوځې ته اورسیدل نو هغه ماخام ټیم کی بیا هغه ځې کی او چې کم دې کی دوی اول په سبات په وخت کې کم دې کی او هغه ځې کی بیا موجود وي الله به هغه مکه وتا واپس وګرځول او هغه سحر هغه ټیم کی چې کم مقام کې به او التوبیار کده شپې به چې کم دې سفر شروع کو او سار به یو مقام ته اورسیدل نو بیا به چې کم دې د سبا په ټیم کې د ماخام هغه ځې کی بیا موجود او دغه شان سلویخ کالا په دغه وادیهتي کې دوی چې کم دي سرګردانه ګرځېدل راګرځېدل او لاره وته ښکارېدنه او د هغه ځای نه وتلی نه شو. بیا په دغه سلویخ کاله کې هغه چې کم خلق کم بني اسرائیل کم مشرانو هغه هم پکې مړه شو. دغه دې کې روایت کې بیا دام را دي چې هارون علیه السلام هم په دغه مقام کې وفات شو او بیا ورپسې موسی کلیم الله هم وفات شو. اس آیا پدی ویدان کی دو قول دی چی موسیٰ علیہ السلام او ہارون سے کم دی ام دی سر او او بعض قول چی دی و سر نو و راجح قول دا دی چی دی و سر او خو لیکن دا دوی دا پارا پدغا میدان کی دا تک را تک دا بطور سزا نو اللہ پدی باندی دا معاملہ آسان کرے وا سنگا چی اللہ تعالی ابراہیم خلی اللہ چی کم دی کلا نمرود چی کم دی اگا خلی اللہ چی کم دی اور توا چو اللہ پاغی باندی اگا اور چی کم دی گلی گلزار اگر دو او دا اور نے وطن نجات ورک نو دا شام موسیٰ کلیم اللہ او دا غرور چی کم دی حارون علیہ السلام دا دوی سر او خوبا دوی باندی دا غا دے کی دا سزا نوا اللہ دوی باندی دا غا معاملہ آسان کرے وا. بیا دا حارون علیہ السلام دا مرگ بارکی بیا چی کم دی علماء فرمائی چی حارون علیہ السلام دا دا موسیٰ کلیم اللہ مشرورو دوی دوار یو غار تلار او التفاق غار کی چی کم دی دا حارون علیہ السلام چی کم دی تیبی مربان دی وفا شو موسیٰ علیہ السلام بیا اگا التا دفن کو چی اگا التا دفن کو قوم چی کم دی واپس چی قوم تراغی قوم تی دا اگا دا مرحبا را بیان کرا اگی پی دا شک کولو چی تا دی وجل دی ذکر چی دا بنی اسرائیلو دا غصر ردیز جات منو محبتو او حال سے کم دی ہم بد آغی سر محبت ساتو. بیا موسیٰ کلیم اللہ اللہ تسوالو کو چی اللہ دا قوم خو ما باندی شک کئی بیا وقت اللہ فرمائے چی خد دا قوم زان سر غزی تبوزا او قبر تا بیا ادرے گا خوا کی بیا آواز ورکا ولا چی کلی قوم زان سر راوستو او موسیٰ کلیم اللہ التا غت آواز ورکا حال سے کم دی دا قبر نا بہر روو تو زان خور سندلی موسیٰ کلیم اللہ تا پوسو کو چی آیت ما تو وجلی اگر جواب کوئی چینا زب اخپل تیبی برمادی مر رہی بیا موسیٰ کمیز اخفرما چی دا اخپل خوابگاہ تلال شا اگر بیا قبر تلال و علتا چی کمنی بیا پاغذے کی بیا مرگ پی تاریشو قوم تا پتو گی چرا حاوز چی کمنی پا اخپل مرگ باندی مر دی. بیا دا موسیٰ کلیم اللہ دا مرگ بارا کی دری کالا پس ویا غم وفاد شو بیچی کلا موسیٰ کلیم اللہ تا ملک الموت را گیا دا مرگ اگر پیغام و ترولو موسیٰ کلیم اللہ خوی و جلالی سریو بس اگر چی کم دی پا جلال کراغی و اگر لی سپیڑا ورکلا او دا اگر چی کم دی سرگمو و تلا ملک الموت اللہ تا واپس لار چی اللہ استا بندہ چی کم دی پیغمبر خمرگ نخو خی او ماس ری دا چلو کو یا اللہ تعالی چی کم دی دا اگر فرشتی اگر سرگ بیا پا خپل دی باندی ٹکلا و تی او فرمال چی لار شا او اس وقت او آیا که فرکت تا چی کم دی عمر غواری نو دا یو غوی چی کم دی پس شا باندی لاس کیک دا سم روی اختیو چی استاد اللہ اسلام درال دم رب اللہ اگا کرنو تعالی اللہ جن در کی فرشت بیار آلا اوم دا غشان دا اللہ دا حکم متبیان کو موسیٰ کلیم اللہ تا پوز کی چی آئے دینا پس پسوی کمات دا دم رکال جن میں لوشو میں بیا بسوی یہ بیا بمبرگوی موسیٰ کلیم اللہ تفرن چی بیا خمال اس مر پکار دی اور بیوی اللہ تا سوال کو چی اللہ ما دم رچی کم دی بیت المقدس تا قریب کی سمرا چی دا یو کانی دا وشتو برابر فاصلہ وی و دمرا فاصلہ کی ما بیت المقدس تا نزدیکی دا اللہ پیغمبر بیا فرمائل چی دا موسیٰ کلیم اللہ قبر ما بتاستا خولیو چی پلا رکی دی او دا یو سرخ گنڈے لان دی چی کم دی دا اگا قبر موجود دی او ما بتاستا خولیو. برحال دا موسیٰ کلیم اللہ او دی فرشتی لدا سپیڑا ورکول دی بارک علماء بیا وضاحت دا کئی چی دا اللہ تعالی دی خپل پیغمبرانو چی کل روح کا بس کئی نو باقی دا اول والا اختیار ورکی
چاہے تاسو دنیا کی جن غواری او کنا مر قبلوے وچی کل پیغمبر کم خبر اختیار کی مغشان کیگی چونکہ دل تا ملک الموت کم دی او اختیار ورنک بس فوراً دا مر پیغام وترولو موسیٰ کم پیغمبرو اگر تا خوبتا وچی اللہ تعالی دا سنت طریقہ دا چا اقبل پیغمبرانو تا والی اختیار ورکی او دی بغیر اختیار ما تا دا مر پیغام رولو نزکے والا چی کم دی او مقصد پیڑا ورکا دیکھا چی کلا واپس بیار آغلا اگر فرشتہ او بے وقت دا خبر بیان کا کتا جن غواری نو دم رب چی کم دی اللہ تعالی عمر در کی کپا ہوئی دا پاس دا شاہ باندی تعالی اس کی خود اسم رب اخترال دم رب اللہ تعالی جن رکی لیکن اگر بیان چی کم دی مر خوخ کو چینا مال بدی وقت کی بس دامر دما خوخ دی ویا موسیٰ کم دمر نیرے دنا وہ صرف اغیت اغدب او طریقہ خود لیا چی اللہ تعالی دا خپل پیغمبران و بارکی چی کم سنت او طریقہ دا اگر طریقہ اختیار ہوا برحال بیاوی چی کل عدیدہ سلویخ کالا موسیٰ کلیب اللہ وفاشو تو دقا دیکھی یوشع بن نو علیہ السلام تا اللہ تعالی نبوت ورک او اگر چی کم دی بیا تا دقا بنی سائلو چی کم بچی بیا نو جوانان شیو اغیزان سرکل او بیا دا شام جب بارین سے چی کم دی مقابلہ اکڑا او دا جمعی روزوا او دا جمعی پر چی کم دی دید سہر چی کم دی اوتل او اغیزر مقابلہ شروع اکڑا نمازی گر ٹیم چی کم دی قریب شو لا فتح و تنو حاصلہ نو دغا پیغمبر دغا دے کہ اللہ تا سوال کو او بلکہ دے افرمائل چی این ورا تم دا اللہ تعالی دا حکم تابع او زم دا اللہ دا حکم تابع ما دا اللہ دا حکم مطابق جہاد را روان ما سبا دا خالی روز دا او دا خالی روز بارک چی کم دی دا غی دا لازم ہوا چی غیب دا دغی تعظیم کولو پاکی بے جنگ نکولو لہذا اللہ تے سوال کو چی اللہ دانور دم رسا چی کم دی ادرے چی منگ چی کم دی دوی سرا جنگ اکو او دا علاقہ فتح یو اللہ تعالیٰ پا حکم باندی اغانور یو گلتا پا تاخیر سرا ولالو اساری کو چی کل آگی تا فتح ملو شولا دا غینا پس چی کم دی بیا اغانور بیا ڈوب شو او دا غا یوشع بن نو دا خپل قوم سرا اغا شام جب بارین سرا مقابلہ اکلا او اغا علاقہ فتح اکلا بیا پائے کی دام روایت کرا دی چی سمرا مال غنیمت و تا ملو شو دا غی دا غی دا پارا مال غنیمت خورل حرامو اگا مال غنیمت پا غی را جمع کن او یو میدان کی بے کی خودو بر اسمان نبا اور راغی اگا بے اس وزو دا غی دا اگا عمل قبول کیا گا یو علامم و دا غی دا کچی کلا مال غنیمت بے کی خودو دا اسمان نغور نراتا پیغمبر چی کمی دا غزمانی یوحش بینو چی کمی حیران شو اللہ تا فریا کشی اللہ دا اولی مال غنیمت چی کمی بر اسمان نر اور نرا دی اولی لکھوی وحی و ترالا چی پدیم مال غنیمت کی دی خلقو خیانت کردے دی بیا یوحش بینو چی کمی دا خپل قوم نبیات آغا سبا چی بی تاسو طول ما سر بیعتو کے لاس پہ سر ملاو بس جا یو کس لاس کمی و سر ان خطو او اگت ایوی چی بی تاسو پڑ کردی دی اگر روڑا اگر چی کمی بیا دا سونی دا غوا دا سر برابر سونوا اگر پٹا کردیوا چی کل اگر سونی روڑا او بیا التکی خود لپ اگر مال غنیمت کی بر اسمان نور راغی اگر طول مال غنیمت اخولو دا اللہ پیغمبر بیا فرمائی چی رب کریم زمان پمان باندی او زمان امت باندی دا رحم کردی زمان دا زعف او دا عجز پوجب باندی اللہ زمان دا پارا مال غنیمت چی کم دی حلال گرزو لی دی اللہ فرمائی فَلَا تَعْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ بیا اللہ اقبل پیغمبر تا فرمائی چی دی خلقو لخو ما دا غا سزا ورک لہا چی سلویخ قالبا چی کم دی پا دا غا میدان کی سرگردانی خطب پا دی نافرمان قوم باندی خفکی گما غم جنکی گما دی امد دا غا سزا مستحق دی چی دی تا کما دی کما نافرمانی اکلا دا غا نافرمانی دا سزا دی مستحق دی لہذا تا پا دی باندی غم جنکی گما او خفکی گما قال اوائل موسیٰ علیہ السلام رب اے رب زما انی بشک زو لا املکو نیم مالک او نیم اختیار مند الا نفسی مگر دخپل زان و اخی او دخپل رور و زو او زما رورس تا حکم تا تابداریو باقی قوم چی کم دی اگا خبر نمانی نففرق بیننا پس جداوالیو کی پمن زمون کی و بین القوم الفاسقین او پمن دا قوم نافرمان کی قال اللہ تو فرمائل دعائے قبول اکلا اللہ تعالیٰ دا موسیٰ کلیم اللہ
او یہ فرمائے چھے اے موسیٰ علیہ السلام فانها محرمت علیہم پس بے شکا دا علاقہ و دا خار شام حرام کو منگ پدوی باندے اربعین سنتن سلویخ قالا یتیہون فی الارض دوی با پدی میدان اوزمکہ کے سرگردان ای فلا تأس علی القوم الفاسقین پس تمخف کی گا پدی قوم نافرمان باندے قال افرمائل او دعا اختلا موسیٰ کلیم اللہ ربی اے رب زما انی لا املکو زم مالک نیمونی اختیار لرم پدی خپل قوم باندے الا نفسی مگر دخپل زان او آخی او دخپل رور اختیار مندی مففرق بیننا پس جداوالیو کی پمن زمون کی و بین القوم الفاسقین او پمن دا قوم نافرمان کی نقال اللہ افرم مائل چی اے موسیٰ کلیم اللہ استادو عام قبول اکڑا فَإِنَّهَا پس بشک دا قوم با پدی خار کے محرمتن علیہم پدی باندی دا خار ما حرام اگردو اربعین سنتن سلویخ کالب دوی دی خار تنشی داخلی دے یتیہون فی الارض او دی بسرگردانی پدی زمکہ کے فلا تأس علی القوم الفاسقین پس تمخف اکیگا پدی قوم نافرمان باندے